السلام علیکم دوستانو، سوي مشي دوستانو، په نننۍ ویډیو کې سعودي عربستان مسافرو لپاره ډیر ښه خبر لرم. دوی زیات په مشکلاتو کې دي اوس مهال، کوم چې وطن کې بند پاتې دي یا په سعودي عربستان کې چې اوس مهال بند پاتې دي، نو دغه مسافر ورونو لپاره ډیر ښه خبر لرم. کوم چې مستقیما پروازونو شروع کولو په باره کې دي د کابل څخه جدې او ریاض ته، نو دا چې په دې پروازونو کې کومو کسانو ته اجازه ورکول کیږي، کوم هوایي شرکتونو له لوري به ترسره شي، نو د دغو معلوماتو لپاره ما سره د ویډیو تر پایه پورې وګورئ. ښه دوستانو، د افغانستان څخه سعودي عربستان ته مستقیما پروازونه د اریانا هوایي شرکت او کمیر هوایي شرکت له لوري پیل کیدونکي دي. اول به اریانا باره کې معلومات درکوم چې اریانا په کومو ورځو باندې یاد پروازونه ترسره کوي او کومو کسانو ته پکې اجازه ورکول کیږي. بیا به د کمیر په باره کې معلومات درکوم. دوستانو، اریانا هوایي شرکت به هر یک شنبه او پنجشنبه د کابل جدې او جدې کابل پروازونه ترسره کوي، او بیا به هر دوشنبه د کابل ریاض او ریاض کابل پروازونه ترسره کوي. په دې پروازونو کې به هغو مسافرو ته اجازه ورکول کیږي کوم چې په سعودي عربستان کې 2 ډوزه واکسین مکمل کړي دي. دغه سربیره باید ویزا فعالي، پر رخصتۍ پرچه کې باید هم وخت وي. خو بل خوا کمیر هوایي شرکت شرایط څه دي؟ کمیر هوایي شرکت وایي چې موږ د سعودي عربستان خو مسافرو ته اجازه ورکوو چې موږ سره سفر وکړي چې په سعودي عربستان کې واکسین مکمل کړي دي، او هغه چاته هم اجازه ورکوو کوم چې سعودي عربستان نه بهر واکسین مکمل کړي دي. پوه شئ دې باندې، هغه کسان هم چې په سعودي عربستان کې واکسین مکمل کړي دي، او هغه کسان هم کوم چې په افغانستان کې یا پاکستان کې واکسین مکمل کړي دي. خو یاد واکسین باید توکل نه اپلیکیشن کې اپډیټ وي، او یاد اپلیکیشن له لوري باید دوی ته اجازه ورکړي شي چې سعودي عربستان ته سفر وکړي. دغه سربیره باید اقامه هم فعالي، رخصتۍ پرچه کې باید هم وخت وي. فکر کوم د کمیر هوایي شرکت پرواز تاریخ هم نظر ته وښودو. کمیر هوایي شرکت به د دې میاشتې په 23 نیټه د کابل جدې پرواز او بیا په 24 نیټه د جدې کابل پرواز ترسره کوي. په اخره کې دغه دوه اپلیکیشن چې کوم دي دا ضروري دي. یو توکل لنه چې باید تاسو ډاونلوډ کړئ په خپل موبایل کې، او دغه سره صحت اپلیکیشن هم ضروري دی چې تاسو باید په خپل موبایلونو کې ډاونلوډ کړئ. کم څوک چې توکل لنه کې خپل واکسین رجسټریشن نشي کوي، دوی کولی شي چې دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړي، هغه کې هم د سیستم ته رجسټریشن کوي شي، یا کوم لینک چې تاسو په سکرین باندې ښکاري د دې له لوري هم کولی شي چې توکل لنه اپلیکیشن کې خپل ځنونه ثبت کړي. که بیا د دواړې کوم څوک نشي کوي، نو نږدې یو چا والی ایجنسۍ ته دې ورشي، هغه به ورته په یاد سیستم کې ثبت نام وکړي. دا د سعودي عربستان پروازونو په اړه معلومات. که دې کې کم نوي سره راتلل، نو هغې لپاره تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ. زه به کوشش وکړم چې تاسو په خبر کړم. نور ستاسو دعاګانو او سپورټ څخه زه د زړه له کومې مننه کوم. ښاد او آباد اوسئ.